السلام علیکم گرانو کتن کو تاسو دی وخت کې ګوري زه ارجینیا زلی مومن او تاسو ګوري ارجینیا زلی مومن افیشل یوټیوب چینل بالکل جناب پروگرام سلام پختونخوا چې دغه بیا شروع شوی نن د سنډې ورځ د څنګه چې څنګه تیر پروگرام کې سنډې باندې مونږ تاسو سره ویډیو شریک کړو چې زمونږ په پروگرام کې به یو مقابله کیږي په هغه مقابله کې به چې دی اته کسان مونږ سلیکټ کوو هغه ویډیو به تاسو کتلی هغه تو کسانو کې به دوه کسان د مقابلې نه وځي شپږ کسان به راځي بیا داسې بل هفته کې به دوه کسان وځي څلور به پاتې کیږي بیا دوه به پاتې کیږي هغه مقابله چې مونږ شروع کړی دا تاسو لیست کتلی شي دا لیست تاسو ګوري چې دا به تاسو ته ښکاري په دغه کې چې دی مونږ سره اته کسان مقابله کې راغلي وو امیرو انعام الله نیازلی شاه حسنین فاطمه ارمانی اقرا علی روزل افرید اینڈ ګلان ارمان چې دی په دغه مقابله کې راغلي وو د نن پروګرام نه چې دی انعام الله او نیازلی شاه مقابلې نه وتی دی له یو ټوم نه دی راغلی مونږ سره امیر حسنین فاطمه ارمانی اقرا علی روزل افرید ګلان ارمان چې دی مقابلې ته وتی دی باقی ډسکشن با مینا جانو کې تاسو سره گلان ارمان نمبر حسنین دے اور ڈریم نمبر بانے چکم دے من سرا اقرا علی گلان ارمان تھی زمین طرف ډیر ډیر مبارک شي چې نن زموږ د پروګرام وینر راغلی بالکل تر اوسه پورې د مونږ سره ګلان ارمان 22 سوټونه اغستی دي هغه دغه کې مخکره کې چې کوم فائنل ته وځي کنه باغیل فائنل د پاره به زموږ یو سپیشل دی ورډ ملوي کې په ورډ باندې واقعي دا زموږ نمونه سره سره زموږ د پروګرام نوم سره سره دا غو خلکو نوم د ریډیو پاکستان لوګو و بالکل چاپی ارتاسو یو غټ یو غټ اچیومنت کې سوچ پته بالکل چې ته په یو دمر خلکو کې ماشاالله زموږ دمر لیسنر دي کوم ته ماشاالله 100 پلس میسجونه په هر پروګرام ماشاالله نو دا غي کې ته مطلب ستا نوم را وتل لو دا غي نه پس دمر میټینګ ته تاره کېدل لو دا غي نه پس ته وینر راتل لو زموږ طرف ته یو ریوارډ ملول دا ډیره غټه خبره ده او اینه کنه بس خلک دا سوچ کوي کنه چې مړ ریوارډ ودا دا گیفت ودا پلان کې ورډینګ کې یو پین سوډا لدر کې کنه خو په سوجي دې گیفت گیفت وینر په ریوارډ ریوارډ کې دا وینر په تر باندې ته یو غم ملو شي کنه دې پر یو واقعم شو زموږ لینګویج کلاس کې په تر نمبر راغلی و کنه نو یو بل پس ور فورت نمبر راغلی و سرجي ته ویل کنه سرجي سره دومره کارو کنه چې ما فورت نمبر باندې نو اسکو یو مالټا مالا راکا خو ما صرف دومره کچې نو اس مې کچې دخل کو ته پته ولګي چې دا راغلی او ته چې نه تر نه زیات مون شو خو بالکل نو تاسو مالټا غوښته کنه چې مالې راکې خو صرف هغه دومره ویل چې زه دخل کو ته شو شم چې ماشاالله نن دام فورت نمبر باندې راغلی دا ګول میډل نه پلاستیکي ګول میډل چې چا د سکول کې ملو شو هم غاړه ته چولې پلار خلکو ته خېچې ما ګول میډل اغستې دا بیا د ریډیو پاکستان یو خپل پلیټ فارم دی تاسو 101.5 اف ام ریډیو پاکستان دا یو داسې پلیټ فارم دی چې دلته تاسو ته یو ورکوټ سیسم ملو شي نو دا تاسو د پاره ډیره غټه خبره ده ډیره ډیره مننه کوم ان شاء الله نیکسټ سنډې به بیا ویډیو شریکو مونږ سره اوسې زموږ ارجینیا زمون افیشل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ